ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. يعني ده نور مسلمان نورونو ده قرآن وده حديث مطابق وخو كارونو كهدايات أو ده بدو كارونونا منكول. هر مسلمان ده خپلا فريزا أو ديوتي اغني ده الله رسي دلاس نخطا نشي ذكرة دار سي مضبوط را عروة الوثقاء مضبوط را سي را شليغي نا خود الله سخطا كيغي نو الله دي مسلمانان و دلاس خطا كينا. نو هر مسلمان دي دي پخپل نیکوي دا گناه دا کارونو نا دي بچوي او دقا شانتي بل مسلمان دي نیک معروف او نهى عن المنكر منك نو قريبا لك الله ربان عذاب رولي ان يبعث عليكم عقابا من عنده عذاب براشي. نو عذاب بداس شكل كي تتاسو ببزرگان بزرگان يه دعاگان بغواره خو بالكل بنا قبلي دعا بمنا قبلي. يو حديث مبارك كرازي من رأى منكم منكرا فليغيره بيده. هغه څوک چې له تاسو نه یو ناکاره کار اویني د ګناه کار اویني فليغيره بيده نو په لاس باندې دغه ناکاره کار دی بند کي منې دي کي. فإن لم يستطع فبلسانه که چېرې په لاس د منې کولو طاقت هم نه لرو فبلسانه نو په ژبه باندې ووایه چې دا کار نه دی ښه دا مه کوئ. او که د ژبې طاقت دې نه لرل بیان دې نه شو کولی وإن لم يستطع فبقلبه نو په زړه دې بد اوګڼي زړه کې دې دا راولي که ما له الله طاقت راکړه نو دا کار ناروا دی زه به یې منې کوم. وذلک اضعف الایمان دا هغه کمزورې درجه د ایمان ادنا درجه د ایمان ده. بعض روايات كرادي وليس وراءه حبة خردل من الإيمان دين أخواتا دا أريد داني عمر إيمانا بكنشتا. ندي آياتنا ورواياتنا معلوميكي أمر بالمعروف أو نهي عن المنكر دا أمت بحر فرد باندي لازم دا. البته تمام احکام شرعیه په دې کې د هر یو بنده قدرت او استطاعت طاقت باندې احکام دار و مدار به وي چې د چا څومره قدرت وي اقمره امر بالمعروف او نهی عن المنکر به کوي. لکه الفاظ د حدیث داسې دي چه من رآ منكم منكرا فليغيره بيده پلاس دي مني كي خفا إن لم يستطع كطاقت دلاس نلر نبيا پلاس مني كول دا دا ديوتي نشولا كده پلاس مني نك گنانگار نري فا إن لم يستطع فبلسانه نو پجب دي مني كي او كپجب ديم طاقت نو و إن لم يستطع فبقلبه. نو استطاعت او قدرت د هر کار جدا دی. امر بالمعروف د پاره قدرت مخکې نه پکار دی. د امر بالمعروف قدرت په دې موقوف دی چې معروف او منکر به پیژنې په صحیح طریقه تا ته به معلوم وي روا کار کم دی ناروا کار کم دی جیز او ناجیز به وپیژنې معروف او منکر به پیژنې. نو که د معروف او د منکر تمیز پکې نه وي نو بیا دا ستا ډیوټي نه ده. یا د مسلې پوره علم درته نه وي په مسله نه پوهېږي نو که امر بالمعروف او نهی عن المنکر کوې او پیژنې یې نه نو ظاهره ده چې د اصلاح په ځای به درنه فساد وشي. ته چې امر بالمعروف او نهی عن المنکر کوې نو معروف او منکر اول په خپله وپیژنه که پیژنې نه
أشنا يو ناروا كارت رواوه رواتا نارواوه دا فيدي پذيب نقصانو كي نو كم بندا چه معروف أو منكر پخبلا نپیجنی نو دا دزي موارد في الحال دادا چه دي دي پخبلا زدکرو كي دا دا ديوتي في الحال داشولا چه زدکا معروف ستوي منكر ستوي دا دي علم زدکا نو دا علم زدکولنا پس بيا دا علم مطابق امر بالمعروف او نهي عن المنكر ديوتي اوكا اول ازدكا علم حاصل کا نو ترکمه چه واقفیت پاکی نوی نو دا دی خدمت دا پارا دی اغبان دا نو دریگی چه واقف نوی لکه یو جاهل بی علم واعز ادریگی دا قرآن علم ورسر نوی دا حدیث علم ورسر نوی دا عوامون خبری غلط غلط اوری دلیوی او دا غی بیانون شروع کی پا خلقو که دا غی نجنگ جگر پیدا شی دیوی دا کار کوا دا کار مکوا نو دا طریق کار معاشره که اصلاح نراولی فساد راولی جنگ جگر اختلافات پک پیدا شی دارنگ امر بالمعروف سرا قدرت که دا خبر داخل دا چه نا قابل برداشت تکلیف در ترسیگی نو کتا تا نا قابل برداشت تکلیف رسیدو خطروا نو تا قادر نی پا امر بالمعروف او نهی عن المنکر وانی دکا حدیث کی راغ لگ چه دا گناہ کار پلاس بانے منے کا پا قوت بانے منے کا فا ان لم يستطع فبلسانه که دغه طاقت دی نو نو په ژبه باندې که په ژبه باندې طاقت دی نه لره په ان لم يستطع فبقلبه په زړه بد وګڼه نو دا خبره ښکاره ده چې په زبان باندې د منې کولو قدرت دی نه وي د دې معنا دا ده دا معنی خو به نی چې دا سړی ګونګا دی ژبه نه خوځي نه ژبه خوځي خبرې کولی شي خو دې خبرو نه پس به ده ته خطره وي څوک به وایي ټکی به وجنی به ده ته خطره ده قوي چې د حق خبرې د تلقین نه رستو د ده جان مال ته شدید نقصان رسیږي داسې وخت کې دا سړی قادر نه دی په امر بالمعروف باندې نو کدے امر بالمعروف نهی عن المنکر اونه کی گناہگار نه دی نو دا بیل خبر را چه صحابه کرامو دا خپل مال او دا جان پروا نه دا کرو دا سی موقع کی اگوی دا سر قربانی ور کلی دا دا خدمات صحابه کرامو کلی دی نقصان برداشت کلی دی امر بالمعروف او نهی عن المنکر ڈیوٹی کلی دا صحابه کرام و تابعین او دا سی نور بزرگانو دا ڈیوٹی کلی دا دا اول العزمی دنیا تا خولی دا دیر لوی فضیلت حاصل کردی پا دنیا و پا آخرت کی اوچت مقام و تحاصل شو او گوری دا قضی مواری پا ہوئی فرض و واجب نوا چی دا نا قابل برداشت تکلیف برداشت کو نو دا پا دوی فرض و واجب نو کنتم خیر امت اخرجت للناس تاسی و بہترین امتی لخلق فیدی دا پار رایستلی شوی دا دی آیات تر مخه و دا حدیث تر مخه دا امت پا هر فرد بانده دا اغا دا قدرت مطابق امر بالمعروف او نهی عن المنکر واجبی گی و پا دی واجب که دو که تفصیل لی کم کارونه چه واجب دی نو دا دغه نیکو کارونو امر کول دا با واجب وی او دا داس ناروا کارونه دا غی منی کول با واجب وی او کم کارونه چه مستحب دی نو پا داس وقت که امر بالمعروف نهی عن المنکر دا بیا مستحب دی مثال پا طور بانی پینزه وقت مونز دی نو دا پا هر بنده فرض دی نو پا هر بنده لازم شو چه بیلمازه تا نصیحت اوکی مونز فرض دی دا منزه امر کول دا فرض شو نصیحت کول فرض نفل منز مستحب دی دا دی نصیحت کول مستحب دی بل ادب پده که دا دی جا
جدا مستحبات لپاره کم نصیحت کې مطلقاً ډېر نرمه سره به کې او په واجباتو کې اول نرمه سره نصیحت کوا او که اونه منی نو بیا پکې د سختۍ گنجایش شته. خو موجوده وخت کې مستحبات او مباح سیزونه هغې کې ډېر سختۍ سره خلک امر کوي او کم چې فرض او واجب دي که هغه چې ونه کړه نو ملامته کوي یې هم نه. امر بالمعروف او نهی عن المنکر دا فریضه هغه وخت کې در لازمیږي چې ته په خپل مخ کې یو ناکاره کار ووینې. مثلا یو سړی وینې چې مسلمان دی او شراب سکی یا غلا کوي یا د یو پردې زنانه سره مجرمانه حرکات کوي، په دقې وخت کې په تا واجب دي چې دا کار منې کړي. تا باندې د خپل وس مناسب واجب شو چې منې کړه. شرابي شراب سکي د شرابو نه منې کړه. یو پردې زنانه سره مجرمانه حرکات څوک کوي وس نه کېږي منې کړه. سړی غلا کوي پوهېږي چې غلا کوي وس نه کېږي منې کړه. من راى منكم منکرا فليغيره بيده. دا ناکاره کار وینې په تا لازم دي چې دا ومنې کې اوسو. استاد وس مناسب او که وس دې نه کېږي د لاس وس دې نه کېږي په ژبه بل چاته ویلی شو چې دغه ځای کې دا ناکاره کار کېږي تاسو یې منی. او که ستا مخکې ناروا کار کېږي نه نو ستا بیا دا ډیوټي نه شوله، دا فرض په تا نه راځي، بلکې دا فریضه د اسلامي حکومت فریضه ده چې د مجرمانو د جرم تفتیش او تحقیق وکړي، هغې له سزا ورکړي او دا کارونه منی کړي. نو حدیث مبارک کې راځي من را منکم، هغه څوک چې په تاسو کې وویني من کرن ناکاره کار، نو دې کې اشاره ده دې ته چې تاسو کې څوک لیدل وکړي د ناروا کار هغه منی کړي. او امر بالمعروف د دې دویمه درجه دا ده چې مسلمانانو کې یو خاص جماعت ته وي چې هغه به د دعوت او د تبلیغ کار کوي. د دې ډیوټي به دا وي چې خپل قول او عمل سره خلق به قرآن او سنت طرف ته رابلي او په کومو خلکو کې چې د نیکو کارونو سستي یا د بدو کارونو کې مبتلا کېدل ویني نو دا اهم فریضه د امر بالمعروف او نهی عن المنکر پوره طریقې سره ادا کېدل به کله کېږي؟ په کوم وخت کې چې دا مسائلو پوره علم ورته وي او دا امر بالمعروف په یو مؤثر انداز کې پیش کولو آداب او طریقې ورله ورځي د سنت طریقې مطابق. نو دې وجې نه مکمل طور باندې امر بالمعروف او نهی عن المنکر فریضه ادا کولو دپاره په مسلمانانو کې یو خاص جماعت د دې لپاره مقررول پکار دي چې هغه به هر طریقه باندې دعوت ورکوي الی الخیر نیکې طرف ته. او دغه جماعت د امر بالمعروف او نهی عن المنکر اهلیت بلری. ولتکن منکم امه یدعون الی الخیر ویامرون بالمعروف وینهون عن المنکر. یعنی په تاسو کې یو جماعت داسې خامخا پکار دی چې خیر طرف ته بلنه ورکوي، د نیکو کارونو حکم کوي، د بدو کارونو نه منع کول کوي. ولتکن منکم امه په تاسو کې دی داسې یو ډله وي، نو داسې یو جماعت ضروري دی خامخا دی وي، نو حکومت له پکار دی چې داسې یو ډله مقرر کړي، یو ډله جوړه کړي، مقرر یې کړي چې په ټول ملک کې امر بالمعروف او نهی عن المنکر دی کوي. که چېرې حکومت خپله دا ذمواري نه پوره کوي نو په تمامو مسلمانانو باندې بیا فرض دی چې داسې یو جماعت دې تیار کړي چې د ټول امت حیات او جن پہ محفوظ شي. نو تر کومې پورې چې دا جماعت وي
او دا اهم صفتنا بكيوي ندا امت بابي آباد وي يدعونا الى الخير رمباني ديوتي دا دي امت دا دي دلي ادالا چه نیکه طرف تا بخلق رابلی خیر تا دعوت ورکی دعوت الى الخير دا دي جماعت اهم ديوتي دا خير نسمرات دي دعوت الى الخير دا پیغمبر علیہ السلام پخپل دا دي تفسير بیان کرده الخير هو اتباع القرآن وسنتي خير نمرات قرآن او زما دا سنت و اتباع دا لکه چه پده خير لفظ که طول دين راغي دا امت کی چه یو دلالا دعوت و تبلیغ والا دوی با دین طرف تا خلق را بلی پورا شریعت تا بیرا بلی او یدعونا سیغه دا مزاره ذکر اولی دا چه دا دی دلی ڈیوٹی دا با مسلسل وی دے که با بریک نلگی امر بالمعروف او نهی عن المنکرنا ذهن تدا خبر رازی چه دا دی ضرورت با پا خاص مقو کی وی چه کلا منکرات اوی نی و یدعونا الى الخیر چه ویلی دی دا دی جماعت کار دعوت الى الخیر دی نو اگر چه دغه وقت که منکر ناروا بنوی یا دا یو فرض ادا کولو وقت بنوی مثلا نور خطونا ماسپخین زوالا پوری پا دی وقت که منز فرض نده خود دی جماعت دیوتی با دق وقت کم داوی چی منز کوه چی کل دا منزو وقت شی نمونز بکوه یا رمضان فی الحال نشتا خود رمضان در رجوع امر بکی چی رمضانی رجوع بنیسه نو خلق و توا خود نکی چی دا فرض منزو وقت راشی فرض منز بکی چی دا رمضان میاش راشی رمضانی رجوع بنیسه نو دا دی جماعت دیوتی دعوت الالخیر هر وقت بی او من کول دا بده نه چه کل بدی اوی نه بیا دعوت الالخیر که دو درجی دی رنبانه درجه دارا چه غیر مسلم تا دا اسلام طرف تا دعوت ورک مسلمانه کا دا مسلمانانو هر یو فرد عموما او دا دی جماعت خصوصا پا دنیا که تمام قومونو تا دا اسلام دعوت ورکولی پا زبان بانه هم پا عمل بانه هم مسلمانانو تا پا کم آیات که چه دا جهاد حکم ورکلی شوی ده اغده که دا رشتینی مسلمان تعریف اللہ بیان کرده الذین امکناهم فی الارض کچر دوی لمن حکومت پا زمکا کی ورکو اقام الصلاة و آت و الزکاة دی با منزم قائمه دی با زکاة ورکی و امرو بالمعروف و نهو عن المنکر دی با دنیکی امر کی دا بدین با منکول کی نظام صلاة او نظام زکاة با قائمه مالیاتی نظام که با زکاة وصل کی او غریبانانو تبع ورسی او منزمم کی امر بالمعروف او نهی عن المنکر دا خپل مقصد حیات دا زندگی مقصد بے جوڑی که موجودہ امت مسلمہ دا خپل مقصد اوپی جنی اور نور قومنا اسلام ترا اولی دعوت ورکی نو دا دین با طول اغا بیمارے اوزی چه دا نور قومنا پا نقل کی دوی کرانا نوتی دی یا قوم چه پده عظیم مقصد دعوت الالخیر بانی راجه مشی نو دیتا با علمی او عملی حیثیت بانی پا طول قومون غلبا حاصل شی دعوت الالخیر دوی مدرجه خپل بانی مسلمانانو تا دعوت ورکولی تمام مسلمانان عموما او دا خاص جماعت خصوصا دا مسلمانانو پا منس که با تبلیغ کئی نو دا دعوت الالخیر با عام شی مسلمانانو تا با ضروری احکام اسلامی اخلاق دا دے پوی حاصل شی او دا قرآن و دا حدیث ماهرین با پیدا شی دا ماهرین پیدا کول دا ام
دا دعوة تبلیغ کار بی علماء دا ڈیوٹی ادا کی پا مختلف طریقوں باندے سو پا دینی مدرسوں کے دا درس و دا تدریس پا شکل کی دا ڈیوٹی امر بالمعروف او نهی عن المنکر ادا کی با شریعت پیران پا خپل خانقاہونو کے دا خپل موریدانو اصلاح کی پا دغدے کے امر بالمعروف او نهی عن المنکر کی او سو کلی پا کلی جماعت پا جماعت بان خلق و لورزی او دا ڈیوٹی ادا کی معروف ستوئی تمام نیکے کہ اسلام داغی حکم کرے او ہر زمانہ کے ہر پیغمبر داغی دا رائج کول کوشش کرے نو دا کارونا پا معاشرہ کے پی جندلی شوی دی دا دی وجنہ وطا معروف ہوئی معروف پی جندلی شوی نو نیک کارونا ارچا پی جندلی دی ذکر نیک کار تا معروف ہوئی او منکر پا یو اسلامی معاشرہ کے ناشنا کار سوکیم نا پی جنی پا خو خلکو کے بد کار سوک نا پی جنی نو دا غا ناشنا کار تا منکر ہوئی پیغمبر علیہ السلام ناجائز کری دی دا گناہ کارونا بیا دا دے ڈلے صفت اللہ کرے اولائک هم المفلحون حقیقت کے دغا خلق کامیاب دی فلاح والا دی نو دا دے جماعت رومنے مصداق دا صحابہ کرام و جماعتو کہ دعوت الی الخیر امر بالمعروف نہی عن المنکر دق عظیم مقصد پلگ وقت کے ٹولی دنیا تاغوی رسول دی لوی لوی حکومتنا دا دوی پا کوشش باننے دا اسلام دا جنڈے لاندے راغلی دی وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّخُوا دا افتراق نظان بچ کے انتشار نظان بچ کے دا اغی خلقو پشانتے کے گئے ما چاہوی پخواہ ڈلی ڈلی شوی دی وقت تلفو من بعد ما جاہم البینات اتفاق زان کی پیدا کے دا امامانو پمنز کے چکم اختلافی مسائل لی یو امام یو مسئلہ معلوم کرے بل داغی عکس معلوم کرے دے تو گوارے منکر نوی اجتحادی مسئلے دے والے اطلاق دا منکر نکی گی دے تو خطا نوی لکی گی دکا مجتہد کا خطا شو پا خطا کم دل یو ثواب ورکی کا خطا نشو دو ثواب ہوتا ملاوی وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ خَامَخَاوِ دِي پَتَاسُ كِي امتن یوڈلا یدعون الی الخیر چنے کے طرف ترا بلل کئی او یا امرون بالمعروف یدعون الی الخیر خیر طرف ترا بلل کئی نیک کار طرف تا یعنی دین اسلام تا قرآن و حدیث ترا بلل کئی و یا امرون بالمعروف او حکم کئی دی دا خوکارنو وینہون عن المنکر منک والکید بدین وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ ام دا کسان هم المفلحون ام دوی کامیاب دی امر بالمعروف او نہی عن المنکر دا پارا فقہاو یو شپک خبری ضروری گرزولی دی اول علم علم ذکر ضروری دی چه بے علم معروف او منکر پا منز کی تمیز نشی کولی دویم دا اللہ رضا مندی او دا اللہ دا دین خبر اوچتول دریم چاہتا چا حکم کے پا اغبان شفقت او مہربانی کول نو امر یا نہی کے دا نرمے یا شفقت نبکار اخلی سلورم امر کون کی با صبر کون کیوی دعوت تبلیغ والا دے با صبر والای حلیم المزاج بی پینزم دا چے دا کم سیز حکم کی یا من کی نا اغد دا دا قدرت او طاقت لان بی چی دا وسی باری ڈیوٹی بینوی شپگم دا چی امر بالمعروف سبب دا فتنے و فساد بنوی اسنا چھے امر بالمعروف او نہی عن المنکر کے فساد تے جوشی
وأولئك هم المفلحون. أم دا كسان مفلحون با مراد دي كامياب دي. ولا تكونوا كالذين او مكي جيتا سو پشانت دا اغي خلقو تفرقوا جغا جدا جدا شوي دي واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات او اختلاف کرده من بعد ما جاءهم البينات رسط دا دينة دي تواضح احكام راغلي دي واضح دلائل والتراغلي دي. وأولئك لهم عذاب عظيم او دا كي باز مخونا بس فنوي وتسود وجوه او باز مخونا بطوروي دا قيامت پرز بانده باز مخونا سپن او باز مخونا تور. فأما الذين اسودت وجوههم پس هر چه اغا خلق دي چه مخونه تور دي وتبوي اكفرتم بعد ايمانكم اي تاسو كفر کرو رسلو دا ايمان خبلنا فذوقوا العذاب پس اسكي تاسو عذاب بما كنتم تكفرون پا دي وجه چه تاسو كفر کرو. واما الذين بيضت وجوههم هر چه اغا خلق دي چه مخونه بيسفنوي ففي رحمة الله اوی بدا اللہ پر رحمت کیوی هم فیها خالدون او بیا بدوی ہمیشہ پا دغی رحمتونو کیوی. یوم تبیض وجوہم و تسود وجوہ دلی مخون سپن والے او تور والے قرآن پاک کے مختلف حسینوں کی ذکر شوی دی. سورة زمر کے اللہ فرمائی و یوم القیامت تر الذین کذبو علی اللہ وجوههم مسودة دا قیامت پر ازبان تر الذين كذبوا على الله تب بین اغا خلق چه پا اللہ دروغ ویلی دی وجوههم مسودة مخون بیتور وی عبس و تولا سورت کے فرمائی وجوه یوم اذ مصفرت ضاحکة مستبشرت ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قطرة بعد ما خونا پدغر وزبان روخانا بي ضاحكة خندیدن کی بي مستبشرة خوشال بي. ووجوه يومئذ بعد ما خونا پدغر وزبان عليها غبرة فاغبان گرد غبار بي ترهقها قطرة طروال بي پا مخجلو شوي بي. سورة قيامة كي الله فرمائي وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة بعد ما خونا پدغ وقت ترو تازة بوي خبل پروردگار تبا گوري نو بعد ما خونا سپن دي بعد تور دي. جمهور مفسرين فرمائي وي دا سپن والي چه دينو دا با دا ايمان سپن والي وي رنا دا ايمان بوي دا نور ايماني سپن والي دا مومنانو چهره نور ایمان سر چمکدار بوی خوشحال بوی. او دا توروالی نمراد دا شرک او دا کفر توروالی دی یعنی دا کافرانو چهره پده بانده دا کفر خلوالی و توروالی بوی. دا تور مخونو والا سوک دی سپین مخونو والا سوک دی نو دا دی پتعین که نمفسرین و اقوال دی. عبد الله ابن عباس رضي الله تعالى عنهما فرماي واذا اهل سنت مخونه بتكس بينوي اهل سنت وعلى مخونه بسبينوي او ده اهل بدعه وعلى مخونه بتوروي. عطاء رضي الله تعالى عنه فرماي مهاجرين وانصار ده دي مخونه بسبينوي بنو قريظه بنو نذير مخونه بتوروي. ابو امامه رضي الله تعالى عنه وي وإذا خوارج مخونا لا بطوروي أو سبين مخي أغبي چدوية قتل كريدي. يوم تبيض وجوههم وتسود وجوه دا خالص مؤمنان مخونا سبين أو دا منافقان دا مشركان مخونا تور. ففي رحمة الله دیبر اللہ پر رحمت کی وچھ رچا مخون سپن دی
رحمتنا مراد جنتي دا جنتنا تعبير كلي دي پا رحمت سرا حكمت با كداري جو بنده هر سمر عبادت گزار وي بزرگ وي خو جنت تا بدا الله پا رحم بانيزي زكاة عبادت دا انسان ذاتي كمال نبي بلکه دل الله قدرت ورکړي چې نیکی کړي دي عبادت یې کړي دي نو دیو جنا عبادت کول سره جنت ته تلل ضروری نه دي بلکه د جنت داخله د الله پر رحمت باندې ده ففي رحمت الله هم فيها خالدون دی بل الله پر رحمت کی وی او همیشه به پکی وی نو دا داخله دا جنت عارضی با نوی همیشه بای دا نعمت با تی نا اغشتی شی نا با کمیگی او ترمخ و سرا دا تصریح نشتا چه همیشه باوی فذوق العذاب بما کنتم تکفرون پا دیکه اشاره را چه دا عذاب زما دا طرف نده بلکه ستا دا خپل لاس دا خپل عمل دا وجه نده الله وی عذاب زما ده طرف نه دی ستا د خپل عمل پیداوار دی ځکه په حقیقت کې جنت او د دوزخ د جنت نعمتونه د دوزخ مصیبتونه وی دا د اعمالو بدله ده عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے نہ دخپل عمل للاسا یا با جنت تا تگوی یا با دوزخ تا تگوی اللہ دے پخپل رحم من جنت تا بوزی وما اللہ یرید ظلما للعالمین اللہ پا دے مخلوق ظلم نکی یوم تبیض وجوہم و تسود وجوہ پا کما روزبانی چی مخونا با باز سپینوی تبیض وجوہ و تسود وجوہ او باز مخونا با سپین توروی بعض مخونا بسپن وی بعض بطور وی فا اما الذین اسودت وجوههم پس هرچه اغا خلق دی چه مخونا بطور وی نورتب ویلشی اکفرتم بعد ایمانکم آیا تاسو کفر کرو رست دا ایمان استاسونا فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون پس اوسکه تاسو عذاب بما كنتم تكفرون پس سبب دا کفر کول استاسو وَأَمَّا الَّذِينَ ابْيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ او هر چه اغا خلق دی چه مخونه بیسپنوی ففی رحمت الله پس دی بدا اللہ پر رحمت کیوی هم فیها خالدون دی با همیشه پدی رحمت کی و پجنت کیوی تلک آیات اللہ دا آیتنا دا اللہ دی نتلوها علیک بالحق منگلولو پتابانے پا حق سرا وما الله يريد ظلما للعالمين او الله ندچ ارادو کده ظلم پخپل مخلوقات وانه ولله ما في السماوات وما في الارض خاص الله لری اغسچ اسمانونو کری او اغسچ پزمک کری والى الله ترجع الامور او خاص الله تبتول کارون واپس کیگی كنتم خير أمة تاسو يو بهترين أمتي أخرجت للناس تدا خلقو دا فايده دا پار رايستل شوه دا نش نشتقل شوه تأمرون بالمعروف تاسو با أمر كوه دا نيكي دا كارونو وتنهون عن المنكر او من كوال با كوه دا بدو كارونونا وتؤمنون بالله خو تاسو با إيمانم روڑي پا الله باني دا نیکو عملونو دا پارا ایمان شرط تے چی ایمان نینو امر بالمعروف و نهین المنکر با دے پکار نشی نو دے دے که ترتیب ولی اللہ بدل که چی امر بالمعروف و نهین المنکر مخی ذکر کرلو ایمان باللہ رستو ذکر کر وی اهمیت دا امر بالمعروف و نهین المنکر تا پک اشاره را ولو آمن اهل الكتاب کچری دی کتابیانو ایمان روڑی وی اهل کتاب یهود و نصارو ایمان روڑی وی لکان خیر لهم دا بدوی دا پارا دیر خبرو منهم المؤمنون
بعض الذين إيمان والذي وأكثرهم الفاسقون خو أكثر ذي فاسقان هنا فرمان لي لن يضروكم دا كافران تاسو تزرر نشي رسولي أهل كتاب كافر بالكل زرر نشي رسولي إلا أذى مگر صرف زبانی ضرر دتا رسولی شی بدرد کنزل وینا دا وکی آنور زیاد تکلیف دتا رسولی نشی و این یقاتلوکم یولوکم الادبار کچر دوی ستاسو سر جنگ کی مقابل راشی يولوكم الأدبار ديبا دا تشاكي تختبا ثم لا ينصرون بابا دي سر امداد ونكريشي دا قراني پیشنگوئي دا پیغمبر علیہ السلام پا زمانه کی پورا شوه دا يهود نسوارا او دا سنور قبائل راجم شوه دي او بیا واپس تختی دلی دي خوار و ذلیل شو بعض قیدیان شو بعض وانه ٹیکس مقرر شو بعض قتل شو بعض جلاوطن شو اهل کتاب دا پیغمبر علیہ السلام زمانه کی دا صحابه کرام پا زمانه کی ذلیل شوی دی مسلمانان پہ اللہ غالب کری دی لن یضروکم الا اذى بلکل ضرر نشی رسول تاسو تا اہل کتاب تاسو تا بلکل ضرر نشی رسول الا اذا مگر لسانی و زبانی تکلیف در ترسولی شی غالب کی دی نشی او اغ تعلیمات و باند عمل وی نو دا اللہ وعدہ دا جدا شیطانی لخ کر تاسو ته هیڅ تکلیف نشي رسولي خو شرط پکې دا چې تاسو خیر الامم یې یعنی هغه صفتونه درکې وي کم چې د خیر الامم صفتونه دي او صرف زبانی کنزل او بد ردی دا به درپسې وي خو غالبه کیږي به نه که لاس په لاس جنگ راشي ندوی بدر نتختی او لاس پلاس جنگ که پده جدید دور که شوروشنو هم کافر بتختی او لاس پلاس جنگ کی مخامخ او کنا دی پا محفوظ زیک ناس دی او دا لرن بمباریانی کئی او مسلمان سر بیا داغی جوابی کاروی نوی بیا داغ دی که با مسلمان مجبور وی او که لاس پلاس جنگ تر قیامت را کافر سر راضی لاس پلاس با کافر چرم نکامیابی گی چه ده پا مورچه که ناستی و مسلمان بے وصله پا کلو میدانی نو بیا ده پتی مورچه سرا بغیر ده دغی نور و آلات و جنگ نکیگی کافر بزدل ره هر قسم کافر چه ده بزدل ره ده مسلمان یو الله اکبر ناره تا ام نده شوی لن یضروکم الا اذى هرگز ضرر نشی رسول تاسو تا الا اذا مگر صرف زبانی ضرر و این یقاتلوکم کچر دوی تاسر او جنگیگی و اللوکم الادبار دی بخام خا تاسو تا شا اگر دی تختی با ثم لا ینصرون بیا بد دی سر امداد او نکریشی ضربت علیهم الذلتو مقرر شویر پدی کتابیانو باندے ذلت او رسوائی اینما ثقفو ہر دیکی چھ اویدوی کم دیکی بیامون دیشی الا بحبل من اللہ وحبل من الناس مگر پر رسید اللہ یا پر رسید خلقو پزی موارید اللہ پزی موارید خلقو ضربت علیہم الذلتو مقرر شوید پدوی بان ذلت اینما ثقفو پا کمزے کچی دوی بیا مندیشی الا بحبل من اللہ مگر پدو ذریعو باندے دا دے ذلتنا
النجاة بمومي ليو بحبل من الله فيوداسي ذريعة ليوداسي ذريعي بسبب باني جدا الله دا طرف نبي بحبل من الله مگر فيوداسي ذريعي بسبب باني جدا الله دا طرف نبي وحبل من الناس يا ليوداسي ذريعي بسبب جدا خلقه دا طرف نبي دا الله دا طرف نظريه دانا جيو كتابي غير مسلم دا الله پا عبادت كي پخبل طريقة بان داس مشغول شي جي مسلمان سر جنگي گنا نو دا الله حكم داري چه دا كافر كتابي وجنما اگر چه دا دا كافران عبادت پا آخرت كي دا دا پا كار نرازي ودا الله دا طرفنا يو ذريعة دا الله دا طرفنا ذريعة دا چه دے پہ بچ دے يعني دے دا خپل مذہب مطابق پا عبادت کے مشغول لی مسلمان سر جنگی گی نا نو دا مسلمانان و قانون دا دے چه مسلمان مجاہد بدا سے کافر نوجنی چه خپل عبادت کے مشغول لی و تا سر جنگ نکی مسلمان با جهاد کے دائے سے کافر وجنینا او دا دا عبادت قبول نہ دے پا آخرت کے دا اللہ دا طرف نا ذریعہ کے دا خبر ام داخل دا چی او کتابی نابالغ دے یا زنانہ دا یا دیر بڑھا دے نو زمن پا شریعت کے نابالغ کتابی نابالغ زنانا او بڑا مسلمان بے پا جہاد کی وجنی نا اجازت نشترے نو دا ام دا اللہ دا طرف نا ذریعہ دا چھ دے پہ پر امن شو او حبل من الناس دا خلق دا طرف نا ذریعہ دا دین مراد معاہدہ او صلح دا چھ دا مسلمانانو سرےو کی نبیا مسلمان د دې کافر د تزمی وی د حفاظت د مسلمان ذمہواری ده مسلمان به وجنی نه قتل د جایز نه دی یا د بندیانو د طرف نه د انسانانو د طرف نه ذریعہ کې غیر مسلم سره کوم معاهده وکړي او پاغه باندې امن کې راځي نو امن کې راتلی شي ضربت علیهم الذله مقرر شوی دی په دې اهل کتابو باندې ذلت یهودیانو باندې ذلت مقرر دی اینما ثقفو هر ځای کې چې دوی بیا موندی شي الا بحبل من الله مگر دی به بچ کیږي په د یو ذریعې په سبب باندې چې دا ذریعه د الله د طرف نه ده وحبل من الناس یا دا بل ذریعی پا سبب بانی چی دا ذریع دا خلق دا طرف نا دا انسانانو دا طرف نا مسلم وی که غیر مسلم دا یهودو تر قیامت اخبار خپل حکومت نشیرات لی دوی با هر وقت کی خوار او ذلیل وی پا دا غدو ذریعو بانی بچکی دا اللہ ذریعہ نابالغ بچی زنانا دیو بچوی او دا خلقو پا ذریعہ باننے چه صلح کروی نو دیو دا دا غی ذلت نا بچی نو حبل من الناس کی کافر و مومن طول رازی کرا مسلمانانو سر معاہدو شی نو دیو بے فکر شی ذمہ بشی کرا غیر مسلم طاقتنو سر معاہدو کی نو ام با محفوظ شی نو اسرائیلی حکومت موجودہ وقت کے ہر چاہتا معلوم لے چی دا دوی حکومت دا یورپی ملکنو دا یو گڑاگی حیثیت لری چی دا یورپی ملکنو تلاس واخلی نو دا دوی حکومت اڑو جوڑی گی نا وباؤو بغضب من اللہ دوی اختری پا غضب دا اللہ وضربت علیہم المسکنہ مقرر شویلے پا دوی باننے حاجت مندی مسکن والے
ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله دا پدی وجہ چی بے شک دوی کفر کرنے بے آیات اللہ پایاتن دا اللہ ویقتلون الانبیاء بغیر حق او وجل دی دوی پیغمبران پناہ حق سر ذالک بما عصوا وکانو یعتدون دا پدی وجہ چی دوی نافرمانی کولا وکانو یعتدون او دوی دا حد نا تجاوز کرنے لَيْسُوا سَوَاءَ تمام اهل کتاب برابر ندی دے خرابو کی خهم شتا لَيْسُوا سَوَاءَ برابر ندی دا اهل کتاب من اهل الكتاب بعضی دا کتاب والونا امتن یوڑللا من اهل الكتاب امتن قائمتن اهل کتابو کی یوڑللا چه قائم دا پنے غلار باندے قائم لی یتلون آیات اللہ مقام ابراہیم دا بیت اللہ پخوا کے دروازے سر پروتو کہ طواف اوشی اللہ حکم کرے دے مقام ابراہیم سر دو رکاتو کا بیا دا بیت اللہ دا دروازے دا خوانا مقام ابراہیم یوڑے شو او دا بیت اللہ مشرقی دیوال کے حتیم طرف تا بنیاد سرکے خودے شو بیا طوفان راغلے و اوبر راغلے او دا غی اوبو دا بیت اللہ دا خوانا مقام ابراہیم یوڑو مسفلے بازار طرف تا اوبو اوڑے دی او چکل طوفان قلار شو بیا دا غا مقام ابراہیم کانے اگے روڑو دے زمزم کوئی سرا یو کوٹا گئے والا جوڑکلو پاگے کے خود سو زمانے پوری کوٹا گئے وا بیادہ تواف رش دیر زیاد شو دے کوٹا گئے با رکاوٹ جوڑو چی رکاوٹ پا کرا گئے نو بیا اگا کوٹا گئے ختم کردا او دا سی ور کوٹے دے شیشے یو خولیا جوڑ کردے دے او گرلے و تلگولے دے پاگے کے اخی دے تقریباً گز خوشا مقامی والا جوڑ کرے دی دزمکی نا یو ڈبے جوڑ کرے دا اوچتا او پاگے ڈبا دا پاس دا کانے پروت تی بیاتی نگیر چا پیرا بلور یو شیشا خول تاو دی پاگے کانے بلکل واضح اخکاری غدے مقام ابراہیم سرا دورکاتا منسکوا دویم نشانی پا کدا دا جب بیت اللہ تا سوک داخل شو نو دے با پا امن باندی وی من دخلہو کانا آمنا سوک چی بیت اللہ تا داخل شدے با پا امنی نو انسانان خپرے دا تی دا زنگل حیوان که پدق دے کراغی نو حس یو انسان باغبان حملہ نکی او نبا یو حیوان پا بل حیوان باندے حملہ کی بل نشان پا کدارے چی کال پا کال دا حاجان حج للاڈشی جمرات اولی ہر یو جمرا پا اوو کانو باندے اولی نو دا لکون خلق چی اوو کانی اولی نو دے یو یو جمرے سرابا دا دے کانو نا دا سی غر جوڑ شوی وی او دا غر نجوڑی گی دا کانی ختمی گی دا چر تلار شی وی دا چا حج چی اللہ قبول کردے فرشتے راشو اغا کانی دا دیزے نوڑی نو دا بلی او نشانی او دا یو معجزہ دا امت تے خدا پاک خی چی دا لکون کانی سشو نپاتی کی گی او سپکی ناپوی خلقی دکانو پدے پکیڑو گزارو نکی بوتل کی او بسکلی بوتل و سری اغم و پسی ورولی دا کار ٹک ندے پکیڑو ویشتل دے سوک کئی نا وارا وارا کانی پاگے با ویشتل کئی بیت اللہ نا بہر کچا جرم کڑی او بیت اللہ تلال التب صداوتا نمیلاوی گی بلکہ حکومت بے مجبور کی چی دا حرم شریف نا اوزی چی با ہر شی بیا با سر قانونی کاروائی کئی او دا غزے کے با پی گزار نا کئی وہی بے نا صدا با نور کئی کم قوم چی پا دے دے کے دا حملے کا ولو کوشش کردے دے دا بیت اللہ دروانا ولو کوشش کردے دے اگا اللہ ختم کردے دے بیا کسو کوشش کئی اللہ بے ختمی اب رحل اخ کر روستے ہو
الله ختم کړی دی پیغمبر علیہ السلام تا یوسو گینټو د پاره په پا حرم شریف کې د یوسو کسانو د وجلو الله اجازت کړو او بیا وی چې ګورې دا اجازت خصوصی مال او شو زمانه مخکم بیت الله کې قتل و قتال حلال نو او بیا بم حلال نی صرف مال یوسو گینټو د حلال د بهر نه یو دشمنم راتلی نشی چې په بیت الله کې حمله وکړي عبد الله ابن زبیر رضی الله تعالی عنہ باندې دم حجر اسود پخوا کې حجاج ابن یوسف گزار کړی دی حمله پی کړی دا خو حجاج ابن یوسف پخپل دا کار حلال نه ګڼه خو سیاست او حکومت ول سترګې ړندې کړې دا کار کو نو دا مسلمانانو نه دا کار پخپله شوی دی د بل چا د لاسه نه دی شوی اس گر کو آگ لگ گئی گر کے چراغ سے نخپل لاس شوی دی باہر نہ سوک نہ دیراغ دی حج دا بیت اللہ فرض دی پا عمر کی یوزل او پا چا باندے فرض دی پا دا کم انسان سرا چا دمرا مال دولت وی چا دے دا خپل کور ضروریات پرکولی شی دا دا پا زیمہ باندے چا دا چا نان نفق دا دا غوی نان نفق پرکولی شی او دے حرم شریف پور تلی اور اتلی شی او سترگی جوڑی وی لاس پی جوڑی معذور نی نا پدوانے حج فرض دی زنانہ دا پارا محرم ضروری دی پردی سڑی سر بزینا که پردی سڑی سر لالالا گنانگار تلی دو گنانگار برازی که یو زنانہ دا سی چی داغی محرم نوی ناغد اخر که حج بدل دا پارا بل سوک اولے گی پخپل دی نزی محرم سوک دے یا با خاون وی یا با پلار وی رور با وی روار با وی تر با وی خورائی با وی چی نکای چا سر نکی گی نو تر ماما رور روار خورائی پلار و نکو کرزائی رور وی هم خوچ امن والا وی خراب سڑے نا نہ کدا سے محرم نوی نبی ادی نزی ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ